بسم الله الرحمن الرحیم نن چې مونږ په کوم مقصد د پر راوتی او زمونږ د کوم مین تیم او کوم مقصد دی هغه دار چې زمونږ کوم ریګولرایزیشن باره کې مونږ د ملګرو د ټول څومره 40,000 ساتیزه چې کوم دی هغه یو متفقه ده فیصله کړې ده چې مونږ د عمران خان صاحب بنیګار ته کوم ځای کې هغه رایش ته هلته زو درنه ته چې زمونږ ریکوست کوو دا غنا چې مونږ ستاپه ګورمنټ کې چې کوم دی نو مونږ ریکروټ شو یو دلته او اوس مونږ ستانه هم د دې خبرې التجا کوو درخواست کوو چې ستاپه د ګورمنټ کې هم مونږ ریګولرایزیشن وشي ځکه چې مونږ ټیچرز چې کوم دي نو مونږ صرف فوکس دارې چې مونږ قوم جوړ کړو خو دا به مونږ مجبوره کوي په دې خبره باندې چې مونږ سړکونو ته راوځو روډونو ته راوځو او مونږ چې دا کوم احتجاج نن د پاره راوتی نو هغه د دې خبرې د پاره چې سبا زمونږ اتوار دی نن مونږ خپل کلاسز واغسته چې زمونږ کلاسونه هم چې کوم دي متاثره نشي او مونږ د قوم معماران یو مونږ او په دې عام خلکو کې ډېر غټ فرق دی چې مونږ هم پر روډ باندې یو او دا عام خلک هم پر روډ باندې احتجاجونه د پاره راوځي نو دا خبره چې کوم دی نو مونږ د پاره ډېره ګران ده خو دا زمونږ مجبوري جوړه شو چې مونږ د غزې کې در شو بسم الله الرحمن الرحیم نن چې مونږ کوم راوتی ماګری خبره وکړه نو مونږ ډېر د انتهایی مجبورۍ نه راوتی یو مونږ څلور کاله انتظار وکړو چې مونږ نن مستقل کوي سبا مستقل کوي مونږ سره گا گی گی ویلو کہ کیا جائے گا ہوگا تو مونږ ته وګویل او مونږ اخر مایوس شو راو وته او بل دین علاوه چې کم نن سداشی ناصرو په اخبار کې بیان ورکړو چې مونږ مذاکرات وکړو او دنه مذاکرات کامیاب شو دنه چې کم د مو اخر کړه نو هغه ته دا ویم چې صدر کړی چې ته نمائنده نه چای ته زما مشر نه یې ته څنګه زما په سر باندې خبره کې زما خپل یو سیټ خپل صوبایي صدر دې زما عبدالوکیل سیبا او ته زما صدر نه یې چې زما صدر نه یې ته زما په هغه باندې خبره ورکې او بل زه یو ته ویم چې ته په انټیس بارتی باندې نه ته سینیئر ټیچرز نمائنده یې نو ته څنګه زما په هغه باندې خبره کې چې لکه زه درنه ما مؤخر کړه درنه تا غوښتې نه ده درنه ما راغوښتې نه کوم طرفه مؤخر کې او ان شاء الله مونږ زو عمران خان صاحب په جرګه باندې زو پوره من احتجاج باندې زو څنګه چې مرګري خبره وکړه چې مونږ د اتوار پر ورځ باندې زو چې مونږ چې ټایم خراب نشي او دا زموږ مسله زر تر زر حل کړي او داسې وشي چې مونږ نور مجبور نه کی خو خبره داسې ده چې مونږ د اتوار پر ورځ داسې نه ده چې مونږ مازیګر بیرته واپس راځو زموږ در نه به تر هغه ټیمه پورې سوبر مونږ ته نوټیفیکیشن نه ملاو شوی چې مونږ تاسو مستقر کړی او نوټیفیکیشن هم د 1973 اکټ مطابق د 2017 اکټ مطابق هم مونږ نه مایو بسم الله الرحمن الرحیم نور خبر اوتمانه مرګرو وکړي او زو پلانډ الفاظو کې بصیر ابدا ویم چې مونږ د طارق انصاف د چیرمن کوټ ته د دې د پارزو چې هغه د طارق انصاف د پارټي چیرمن دی او مونږ دغه نه انصاف غواړو او ما د مونږ د امید سره طارق انصاف چیرمن عمران خان صاحب دا خبره کوي چې زمونږ په د تعلیم په میدان کې زموږ د میشن دی چې زه استادانو عزت ورکوم او مونږ د امید ساتو او ان شاء الله تعالی مونږ د پدې خوشاله یو چې عمران خان صاحب 40,000 اساتیزه چې کوم دی بغیر د کرپشن او بغیر د نظریه نه چې کوم دی غمنګ تنو کرے راکړي او الحمدلله دا غره وجه مونږ پروزګار یو خو مونږ به تاسو د امید ساتو ان شاء الله چې مونږ د کوم مطالبه د ان شاء الله په عزت طریقه باندې په خورو ان طریقه سره ان شاء الله مونږ لاله کی بس ثانک یو